السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکه د جمعې په ورځ باندې دغه درود شریف اتیا واره انسان وایي، الله جل جلاله به د اتیاو کلو ګنهونه ورمعاف کړي. یو صحابي عرض کړي، وایي یا رسول الله کوم درود دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دی پاک مبارک خوله باندې هغه درود صحابي ته ورشي، اللهم صل علی محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الامي. رسول الله صلى الله عليه وسلم دا غلاس قوتي دي وني ولي دا يوغو تكتك والله يوار. ولما كرام فرما يوي دا ذكر و درود شير پر قوتو كوالله دير ثواب لري ورز قمت بدا قوتي و اندامون فرد باني شاهداني. او دا غرنگ دا علي رضي الله تعالى عنه زخي وروايتي، ومن صلى على نبيه صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة كده جمعه فورز باني سلوار شار درود ووايا دغه انسان به راسي په ورځ د قیامت باندې، و معاه نور نه ده سره به نور و رڼا وي. که دغه نور و رڼا دی په مابنځ کې د دې ټول مخلوق تقسیم کړي، ټول ته به حصه حصه ور ورسېږي. نو مخکې مو هم درته ویلي وو چې د قبر رڼا هم په درود شریف باندې راځي، پر خپل سیرات باندې رڼا هم په درود شریف باندې راځي. او دغه رنګه په عالم برزخ کې چې انسان ته خوشحالي او فرحت الله ورکیم د درود شریف برکت باندې. نو درود شریف هغه وسیله ده زموږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په مابنځ کې، چې که سړی درود شریف ډېر وایي په ورځ قیامت به د ده په خواسو امتیانو کې، په ډېرو ژندي امتیانو کې به الله راپورته کړي. د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم د درود فضائل مو ډېر درته بیان کړل، که ژوند نور به هم بیان کړو. په درود شریف باندې محبت ډېریږي. په محبت باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ مکلف یو. الله هم په مکلف کړي یو، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک هم په مکلف کړي چې تاسو په ډېر درود شریف وایست. نو هغه محبت چې په انسان کې راځي هغه د درود په برکت سره راځي. کوم وروڼه او خوندې چې زموږ سره په دې ګروپانو کې دي او دردونه شروع کړي دي، د هغو محبت و مینه ډېره اضافه شوې ده تر پخوا. نو محبت چې په انسان کې راشي هغه به خاوند کمالات وي، خاوند مقامات وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې حیوانات و د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دومره مینه درلوده چې خپل عرض او خپل مشکلات یې په ده حل کول. پښتو کې موږ لیوه ورته وایو، په عربي کې ذئب ورته وایي. هغه درنده و حیوان دی چې حیوانات خوري، پسونه خوري، او چې ډېر وږی چې بیا انسانان هم خوري. حمزه بن اسید رضی الله تعالی عنه فرمایي، وایي په انصوارو کې یو صحابي مړ شوی و، رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په جنازه کې شراکت وکړي. جنۃ المکی هدیره به حجانو لیدلی وي، اوس خو دا منطقه شاوخوا ورسره آبادی جوړې سولې. په هغه وخت کې دلته شیلې وې، دلته صحرا وله، دا هدیره پر غونډۍ باندې وله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک روان دي د دې صحابي په جنازه کې. په لار کې لیوه پروت یې، مفترشن ذراعیه علی الطریق، لیوه پروت یې په لار کې، لار نه یې لکوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ورته ودرېدی، غږ یې ورباندې وکړي چې لیوه موږ ته لاره کځو. لیوه ورته وایي، یا رسول الله، کوم وخت چې ته مدینة المنورې ته راغلی نو دا انسانان ستا په ملاقات په دیدن مشرفه شوي دي، دوی مؤمنان جوړ شوي دي، د دوی پسونه و د دوی مالداریو باندې موږ کار نه دي درلودلی ستا په خاطر باندې. موږ کوم حیوانان یو، وږي یو، موږ ته دې یو څه راکوي، فیصله ته راوکړه چې د دوی له پسو څخه موږ څونه خوراک کوو، څونه پسونه وړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرام ته مخ راواړول، دغه لیوه په شکایت راغلی دی، وایي ستاسو پر مو موږ کار نه لرو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی دی، نو موږ ته یو شی را معلوم کړه. صحابه کرام ورته وویل، یا رسول الله، چې بس ستا رایې هغه ډول فیصله وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل، مثلا
پرار قربانیه یو کسب د کال ورکوي. قالو کثیر صحابه کرام ته یا رسول الله دا ډیر دی زکات یې باسو او یې یو پسه چې لیوان ته ورکوو دا ډیر دی، که ستا امر یې بیا مقبول دی او که اختیار وي نو بیا خو نو یې نه قبلوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک الله علیه ته اشاره وکوله، ولجه خپلو انډیوالانو ملګرو ته دې ووایه چې څومره بچاتی حمله کولای شوی وړلی یم اوسپی خوړلی یم اوسپی، بس د پخوا پسې ګزاره کوي د دې فیصله نه درسره کړي. نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره د حیوانات محبت دونه محبت یې و چې پر هغه مؤمنانو چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان راوړي د هغو په مالویه کار نه درلودي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یو مریی یو بیا آزاد کړي، بیا دې سفینه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم بلی سفینه او کښتۍ په دې وجه ورته ویل چې وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ډیر بار په لاس ورکړي چې هغه لسو انسانانو نسوی وړلی د یو وړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وه ده. اخر نو بیا دې سفینه ته رسول الله کړي، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کښتۍ دی. وایي وایي وخت په یو کښتۍ کې راسپاره وو دریاب که هوا سر خراب شو نو کښتۍ توپانی شوه، د دریاب غاړې ته کښتۍ ودرول شو، موږ ځین شوه شو دا ځنګله ته. نو دی په ځنګله کې یو زمری راباندې پیر شو، وایي ما آواز ورباندې وکړي چې زمریه انا سفینه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم، زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کښتۍ یم، په ما کار مه لره. وایي هغه زمری رالی، زما حرس چوکیدار جوړ شو، له نورو حیواناتو یې هم کتلم، کوم وخت چې حالات سم شوه چې زه بیرته کښتۍ ته راتلم، تر هغه ځایه پرې زمری له شاره پسې و، زما حفاظت یې کاوه. نو د ده له اصحابو سره حیواناتو مینه درلوده، هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په خاطر باندې. نو چې موږ انسانیت یو، مکلف یو، په ایمان باندې مکلف یو، په عبادت باندې مکلف یو، په محبت باندې، نو موږ به محبت ډیر ساتو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک. د هر شي مینه زوال لري، د هر شي مینه بې فایدې ده، خو یو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه هغه بقا لري، هغه نتیجه لري، هغه ثمره لري. ایو شاعر وایي، وایي مینه د خدای او رسول شده، دا نور مینې بې وفا تیرې بسن. د دا اولاد سره مینه وي هم چې ته جم لاړې مړ شي، هغه مینه محبت پرې کېږي. که دې دا ښځې سره خپلې بیبي سره محبت وي، که دې د پلار سره محبت وي، که دې د مور سره محبت وي، ځکه دا محبتونه هم شرعاً اجر ثواب کې پکښې دی. سړی خپل اولاد سره محبت کوي، د خپل اهل سره کوي، د خپل مور و پلار سره. خو هغه ځای د محبت، هغه ډېر ځای د محبت، هغه د زړه پر دی چې په محبت باندې موږ مشغوله ګرځو، هغه باید یوازې یوازې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په محبت باندې مشغوله کړو. نو که د انسان سره محبت وي، په خبر کې باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت ثمره و نتیجه وویني. که د یو چا په سینه کې محبت پروت وي، په محبت کې مړ شي، هغه انسان به پر حالت د زکندن ایمان تیر کی، الله جل جلاله به خپل رحمت فضل کرم ورباندې وکړي. او هغه انسان چې په سینه کې محبت لري، هغه چې په هغه تور قبر کې، په خړ قبر کې، په هغه ډبرینو خاورین کور کې کښېږدي، هلته به ده ته یو قسم د جنت لباسونه و د جنت نعمتونه ورته راسي. د محبت نتیجه د الله رضا ده، د الله په رضا کې د جنت هر نعمت نغښتی دی. جنت دار النعیم دی، دار السلام دی، د سلامتی ازادی، د نعمتو ځای دی. نو په جدد په قبر کې بلا د جنت دروازې درته خلاص شي، انتظار به بس تر ورته چې قیامت کیږي. چې قیامت سو تابه او شاکو کې په محبینو کې ستانم لیکل سوی وي، ورز قیامت یو ږغ کیږي، آواز کیږي چې هغه شاک او محبین د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی راولاړ سي، هغه به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ډیر درود باندې پیژني. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر امتیان به په ورز قیامت راځي، دی به هم نارې وایي چې یا محمد یا محمد یا محمد. زه به ورته وکړم چې دی څوک یا چې زما نارې وهي،
غبو اي مش قستا امتيانيو رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتاس خزما امتيان ياس نستاس نمخو ما وسوا وردي استاس اواز ما وسوا وردي تاس خزما امتيان واي تاس بو په دنیا کې درود ویلای دا استاس درود ما ته ملائک استاس لنا مسر را رساوا چې پلان کوي د پلان کې زوی درود وایي نو ډیرو متیان به د محبت او د درود په وجه باندې د صحابه او په سب کې الله داخل کې چې زوی ته خو معافین او محبین او شاک است نو الله جل جلاله دې محبت را نصیب کی الله جل جلاله دې دومره محبت را نصیب کی چې د هر شي محبت مود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک محبت باندې بدل سي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت غټه نتیجه لري يا ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل وسلم دائما ابدا يا رب اذ الجلال والاكرام صل وسلم درود او سلام دیوی دائما همیشه ابدا عمری علی حبیبی کستا پر حبیب خیر الخلق چی بهتر ده مخلوق دی کلیم ده طول الله اکبر الله اکبر ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمائی و اتخذ الله ابراهیم خلیلا و موسی نجیا و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمایلی دی چالا جل جلالو ابراهیم علیہ السلام خلیل گرزولی دی دوست او موسی علیہ السلام نجی گرزولی دی واتخذنی حبیبا زی حبیب گرزولیم رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمای و عزتی و جلالی زما دی د الله په ذات باندې قسم می ده د په عزت په لوی باندې الله جل جلالو حبیب نازیت الخلیل او تر نجی فمن صلى علي ليلة الجمعة كذا جميع فشوا باندي 80 مرة اتيا وارا درود يشا پر ما باندي وایا وغفرت له ذنوبه بخش بو توسي د گنهو د سلو کلو مخک او د سلو کلو وست سبحان الله سبحان الله نو الله جل جلاله دې مست محبت را نصیب کی الله دې مست مینا را نصیب کی درود هغه عبادت دی چې انسان لوړ مقامات ته رسی په ظاهر درود د مولانا محمد زکریا رحمت الله علیه سبحان مریه او اویا او د غرنګه معجزات رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم په دې درس معجزه نمبر 3 او د غرنګه القول بدیع جل نمبر اول سبحان مریه 215 السلام علیکم ورحمة الله وبركاته ورضوانه